بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د کمپیوټر د زده کړې د کنټرول پینل برخې ته. زه سمپل راځم دې ځای ځان سره دلته کنټرول پینل ټایپ کوم. چې کله کنټرول پینل سمپل ځان سره زه ټایپ کوم انټلیسنس کې راوچتوي او سمپل د هغه کنټرول پینل چې څومره آپشن نه دي د هغو ساحل راځم. په یاد ساتئ زما په دې کمپیوټر کې چې کومه وینډوز انسټال ده دا وینډوز 10 ده. که ستاسو په کمپیوټر کې وینډوز 7 موجود وي یا 8 موجود وي په هغې کې هم دا آپشن نشته، خو امکان دی ولري یو اندازه تغییر وي. او نن چې په کومه موضوع باندې موږ بحث کوو لیکچر ور باندې لرو هغه ته وایي ریجن لنګویج. ریجن زه سمپل راځم همدا ریجن چې کوم د په دې باندې ځان سره کلیک کوم. دا ډېر یو بهترین کمانډ ده چې په دې کې موږ لنګویج هم د هغې تر څنګ نمبر ټایم انډیټ څنګه دا ټول ایډیټ کولی شو. ریجن باندې سمپل ځان سره زه کلیک کوم. مخکې له دې نه چې دلته زه تغییرات راولم تاسو د کمپیوټر دغې حصې له وګورئ او دا د کمپیوټر د ډیټ اینډ ټایم چې کومه حصه ده. نو که زه اوس راسم دلته نه ځان سره کلیک وکړم په دې فارمټ باندې کوم فارمټ د ډیټ چې زه استعمالوم هغه وګورئ ماله په دې ځای کې څنګه ښکاره کېږي چې 25 تاریخ د 5مې میاشتې 2021 او دا هغه د لانګ ټایم ډیټ څنګه د فارمټ ده چې د دغې ژبې مربوط ده دا به مستغیر. شارټ ټایم کې به ماله داسې ښکاره کېږي، لانګ ټایم کې به ماله داسې ښکاره کېږي. ځکه چېرته دغه د 25 تاریخ د 5مې میاشتې 2021 دا په دې فارمټ ځان له نه شو کوم په کمپیوټر کې. نو بیا وګوره د دې دپاره دا شارټ ډیټ د ښکاري. شارټ ډیټ دلته لیکلی شوی که نه ګوره همدا شارټ ډیټ زه دې ځای نه مینیج کولی شم. نو راځم کلیک کوم ورته ووایم ماله داسې وکړه چې ډې راوله بیا منت راوله بیا ییر راوله. تاسو وګورئ دا په خپله باندې څنګه تغییر شو. دا بېله خبره ده چې دا KTN راغی. دا KTN د هغې میاشتې څنګه دا نوم ده دا کومه ژبه چې موږ انتخاب کړې ده دا به تغییر کوو اوس دې ځای نه. تر څنګ یې لانګ ډیټ چې کوم ده دا لانګ ډیټ د ګوره ښکاري. نو زه راځم دا د دې ځای نه څنګه د موږ مینیج کولی شو ورلایم دا ماله په دې شکل ښکاره کړه 25 د دې میاشتې 2021. شارټ ټایم کوم چې دې ځای کې موږ سره معلومیږي که دا تغییروم ورته وایم HHMMSS نو بیا څنګه شو ګوره 19 څنګه شو 15 تېره شوې لیکن مخکې به دې طریقه نه وګوره مخکې داسې وګوره. همداسې که زه چېرته راشم په دې بل باندې ځان سره څنګه دا کلیک وکړم لا فرست ډے اف ویک په دې باندې کلیک وکړم دا هغه د اونۍ چې کومې لومړۍ ورځې دي هغه څنګه ده موږ سره ښایي. مګر زه څه کوم زه راځم لومړی دلته نه دا ژبه چې کومه د یوګینډا موږ سره انتخاب وه ښکاري که نه دا چې موږ دې مشکل سره مخامخ کړي یو په دې ورځو باندې نه پوهېدلو. نو د دې یوګینډا د ژبې دپاره زه راځم چې کله کلیک وکړم دلته به څنګه تاسو په خپله باندې هغه ژبه انتخاب کوئ. کوشش وکړئ چې دا د انګلیسي دپاره موږ هماغه د یونایټډ چې کومه ژبه ده هماغه ځان سره سمپل دې ځای نه څنګه ده انتخابوو. زه به راشم هلته انګلیس کې به هلته وګورم انګلیش کې یونایټډ انګلیش یونایټډ سټیټ دا ښکاري. دا ژبه سمپل ما دې ځای نه څنګه ده انتخاب کړه. نو ګوره هغه تغییرات هم څنګه شو زموږ د ضرورت مطابق څنګه شو حل شو ښکاري. د 5مې میاشتې 25 تاریخ 2021 ځکه چې ګوره دلته لومړی ما سره M انتخاب ده او د M نه معنا څنګه شوه دلته هماغه منت شوی د میاشت وه بیا ډې ده او بیا ورپسې فول ییر ده. نو دا څنګه ټول موږ دې ځای نه مینیج کولی شو دا دې ځای نه څنګه د اداره کولی شو چې بیا به د کمپیوټر په سیټینګ کې هم څنګه د موږ له دا ټول ته ښکاره کېږي. همداسې که تاریخ چېرته تاسو هغه د پښتو ژبې ته یا زه وایم ما د تاریخ د پښتو ژبې پکار ده نو د هغې دپاره بیا چې کله زه ګوره سمپل دلته راشم دلته نه په لوکیشن باندې کلیک وکړم لوکیشن کې بیا تاسو څنګه د خپل کنټریز انتخابولی شئ چې هر هیواد څنګه ده ستاسو ریکوایر وي دا هیواد ما ځان سره څنګه ده انتخاب کړ. چې کله دا چوز شو انتخاب شو له هغې نه وروسته بیا په اپلای باندې موږ څنګه ده ځان سره کلیک کوو نو دې په مرسته باندې څنګه ده دغه ټول څیزونه بیا موږ له دا واضح کېږي. بهرحال د دې تر څنګ چې کوم ده زه راځم په دې ایډیشنل سیټینګ باندې ځان سره کلیک کوم
دې کې هم ډېر بهترینې هغه آیکن او سیټینګونه زموږ او ستاسو د ریکوایرډ څنګه دي مربوط دي چې کله په دې ایډیشنل سیټینګ باندې ځان سره زه کلیک وکړم دې ځای کې تاسو اوس وګورئ د نمبر په حوالې سره دغه ټول سیستمونه څنګه دا موږ تغیر کولی شو زه وایم چې کله ډیسیمل سمبول زه لیکم د ډیسیبل سمبول په ځای باندې تاسو وګورئ دلته بای ډیفالت ما سره ډاټ ده زه وایم د ډیسیبل سمبول په ځای باندې دغه سمبول که زه تغیروم یعنې زه دا تغیرولی شم زه وایم دا دې راځي او نمبر اف ډیجټ چې کوم دي دونه دي ورته وایم ماله 15 راوله ډیجټ ګروپینګ سمبول چې کله ګروپونه پکې څنګه شي ډیر شي زه بیا ورته وایم پر دې مثال ماله دا سمبل څنګه دا پکې راوله یعنی معنا دا تاسو ټول د خپلې خوښې څنګه دا برابر دلته لیکلی شئ میجرمنټ سیسټم دا یو اس څنګه دوی راوستی ده زه ورته وایم دا د میټریک سیسټم ته واړوه سټنډرډ ډیجټ ده نو دا هر څنګه دا ګوري مختلف قسمه ډیجټ څنګه دي دلته موجود دي زه ورته دا د اربک سیسټم ته څنګه دا سره واړوه ښکاري نو دا ټول څنګه د موږ له دې ځای نه دا بیا مینیج کولی شو استفاده کولی شو همدارنګه کرنسي ده کرنسي کې ډالر لیکلی شوی زه ورته د دې په ځای د ماله اف جي ولیکلی شي نو دا به پکې څنګه د پخپله باندې ګور راځي اف جي همداسې که ټایم ته خبره واوښتله ټایم څنګه د موږ دې ځای نه څنګه د مکمل مینیج کولی شو اداره کولی شو چې اول د هاور راشي بیا د منټ راشي بیا د ورپسې څنګه ده نور سیستم برابر شي اے ایم دا پی ایم دا سمبولونه برابروي زه وایم د اے ایم په ځای باندې ماله ډے لیکه ډے او د پی ایم په ځای باندې ماله څه لیکه نایټ لیکه نایټ نو دا به څنګه ټول به د دې ځای نه دا پخپله باندې دا عملي کېږي او دا به څنګه د اپلای کېږي نو چې کله زه په دې اپلای باندې کلیک وکړم نو دا به څنګه دا بیا موږ سره اپلای کېږي خو زه وایم چې نه بس ما دا څومره سیټینګونه دلته وکړل دا زه بیرته تغیروم تاسو ته ګوره دې ځای کې واضح ښکارېږي 19 نایټ 19 څنګه دي نایټ څنګه هغه اے ایم او پی ایم څنګه دغه ګوره ما تبدیل کړل او دلته یې ګوره ټول معلومات موږ ته ښودلی دي چې ایچ د اور دپاره ده ایم د منټ دپاره ده ایچ د سیکنډ دپاره ده ټي ټي د اے ایم او پی ایم دپاره ده او ایچ بای کیپیټل ایچ د دې معنا ده چې 12/40 لکه دا هغه ابریویشن او څنګه دي اصطلاح مخففات یې دلته ورته انتخاب کړي دي اوس که زه وغواړم چې دغه څومره سیټینګونه ما وکړل دا ټول تغیر کوم لاست ون دلته ګوره موږ سره هغه ډیټ هم څنګه ده موجود ده ډیټ هم بیا دې ځای نه موږ تغیر کولی شو دا څومره سیټینګونه چې ما وکړل زه وایم شاید دې کې زه غلط شوی یم نو بیا څه کوم سمپل د دې لپاره زه راځم په څه باندې کلیک کوم په ریسیټ باندې کلیک کوم چې کله په ریسیټ کلیک وکړم ما له ګوره وایي ریموو آل کسټمایزیشن فار د کرنټ پرمټ څومره کسټمایزیشن تغییرات چې تا راوستل هغه ټول ختم کړه زه ورته وایم بلکل یس چې کله دا ختم شي نو بیا څنګه د مکمل ورته وایم دا اوکې کړه او دې ځای نه به اپلای شي معنا دا چې دا ټول تغییرات موږ د دې په مرسته څنګه ده راوړلی شو انف فار ټوډے نیکسټ کلاس دپاره به انشاءالله فردر